गए उसरी पसरा अच्छा डोले के बिलकली तौड़ी ना जी नहीं उसके तू ये बिना जी नहीं उसके तू ये बिना म्यूजिक का हाँ म्यूजिक तो ले देनी था पफड़ा वसा हुआ यार दानी हाँ तरगी में खन कई तोरे سترګې میکنی دې خوان کوي خو لکه په رنګ کې خو ماته نه راځي. تړې خولې کنه دانی زه څو توکا کومه توکا راته مارکس کې توکا خو لکه تو توکا تو راته تو خشاب خال باره کې راته بیا زه سوي مامو صحیح دی او ستر اجو ته شا وزنه سین خال دې پی خبر خار تراغلې دې دا جی بخ کولې دې زمانه زلو تا هولې داني بس صحیح شو داني مردان داني مردان دې شم تیر ها كل كارم اخ کول ښکارې پوه شو لکه سم په خدای سي ما په تباو برباد کی سوري داني خولې ما داني سم اخ کول حد دې در باندې پوه شو لې او د خدای په در کې مې دا سوال لې او چې دوه مين یو بل نه نه جدا کوي زو مريم ګايز دبل خود نسي بس دا خوري خبره ده خبر ده یو پینا میو کا تینال تکینه بس او درګه او دکی کوم بیا ز درنم ها دانی اوس صحیح شو قسم دې اوس سم کچاري ستا مینوالي و چې تا سره زمي لاوي دل غوړم نه ملاوي دي شي زما مینوال وی او ما سره ملاوي دل غوړي نو څه خبر زه خو جنه و ما سره ول ملاوي دي خلک سره سره ملاوي دي ما سو کما سو سکای ولې دومره وایرل نه نو تاسو خبره شو تورګه تاسو څو کسان دي یو کم دوله که ما خلک سره قربان کوکو سلام ما سره یک داس چلے چې درې ټپي وکړه بس خو دې خوګه درې ټپي مال ټپي سره راځي شاعری وکړه خو خخ کوله نیازبینه شاعری وکړه دوی در نه ریکارډ سلام که چا سره زما واتس اپ ریکارډ کې به رولې زبې جوړ کم سیدا پچ په وخت ختې سي دانی خبره ورا زن شاعری کوم خو ګوره خبر صحیح څه کوه چوب شغل کې نه کومه شیشه ټکوي کنه ته وامن شیشه کو ټکوي ډبل ټیپ کوي وی هاي ما بد ډېر خلکو زړه نه ساتل ما بد ډېر خلکو زړه نه ساتل زما یو زړه چا ساتل نه شو حد دې بچا یو شو بلو بل وی پتن خای کی چرته ور شو پختنه وکا او وطن خای کی چرته ور شو پختنه وکا اچ خلق خندوی پخپل سوم نه جاړي الله یو بل یو بل وی مرګ سے بدنام دی تکلیف خو زندگی ور کوي مرګ سے بدنام دی تکلیف خو زندگی ور کوي او اے پاگل پټانا اے پاگل پټانا مړه چاته سنه وای دردونه خو ژوندۍ ور کوي او وجل کوي وجل کولی نه و درته قسم په خوده چې خپل شی دا به درسته جوړون دا بیا ته ووینه مهرباني ته ټول یو ځان ونه خاص ډبل ټیم ډبل ټیم ګایز ډبل ډبل شاوي ګایز شاوي ډبل ګایز ډبل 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 دني زما واسه نه دي کنه ولې د پوښ ولې ولې خولې نه ته اوسه سي ته چې کور ته ځې زه خو مله بس خپه یم تا دې خدای وای نو وای زما فرند نه زه مو تاسې نه خو پکېږم تمړې اوس مانګ دا قسم په څه داسې سوال دی که زه په دې ځل غلې پاتې شوم ښا قسم په خدای زه بیا به یو کار وکړم اوس بل کار کوم صبر وکړه اول بتا رسخت کمر بیا بزل ارشم نا زخو بلا غل زمان ربانی ارا تکل ازیز ده تما توه تکل ازی نا زخو بخبل سری لزمان خدای دی بی خوب آسان زنی خبل کورتا نپریده ما پوشو لی زدان ننشم پیدا کنین تال برا تنور دریسو گوری زدان خبره نکو ما تا زدان سر بوده ما پوشو خلق پا بیاوی چلک را خز سوکت دا کلی که خو منو بری کین تا ته زمون کو دا غنه معلوم ډبل ټیپ ډبل ټیپ لایک شیر ډبل ټیپ وړو
کته ته زه رنګ وکړم په ډایرکټ نمبر کنه، او کته ته زه وایم چې دا نه یم، ته به ما وپېژنې؟ په خوده کدی په لس کاله کې مو پیژنه. خبره کې وزن شته ری سب دې چې ثانک یو قربان دې ټول یو جهان مننه. نه خبره درته کومه، ته ما یو پیره لیدلې مې، ها خو هغه دوبی وه. لایف شیر کوي، ډبل ټیپ وکړي، لایف شیر ډبل ټیپ، لایف شیر ډبل ټیپ. هاي الګن 300 سره پاتہ کسان نه دي، دا شیخ وټه کوي کنه یاران؟ قسم دې ما سره دا لو ګره نه لکه دې خان ضرورت نشته غل کې نه بس دا کړی دي. سلام علیکم. سلام دې دې چې نه تو گفتنګ کو یا ګولان ولو. ګډ مورنینګ دا سي ټیم زپلار ته یې خبره درته اتا ته خبره وختي موکړه مننه. مونږ لکه زمکه دغه به خرڅه کوم زبر ته بیا زمری درول ما مړه داری تا ته نو ويم کنه مریم دانی اوس تر نزو گیم غټم تو خو موس ما سندره ویشا وا اوره جته یو غټ بس غټه په غټه دا او زور دته مې مدالکان دي خپکیږي نه پوي شولې ما یو زر پیری ویلم دي. ها وای او کټه پی درته وکما چپی وک خپل څنګه کچ داخل خوشحال شي تام پاکستان مخه پوي شولې. ها ډینر را د بس ډی نه یا غوړ د بس اغه پیل شیشه نه وی اوی ته سنو ملی مونږ غریب سره سایکل دې اوس کا سایکل کې ټاله یا دې نوم بره توا نم نظر مونږ ټول مرشاته سټین کې اسې. ها خستا خستا مشکنې راوړې زپی جانا لرو مالو نا گل کوما واه بنارس کی باد مشی واد پما شیو چی مین در باندی اما واما پات واد مکو موری خزی د مین دو نظام جدا کبینا واما نور بدا خدایا دا سنگ یارانیشوی سحر پخلوی ما خام بیاخ پیمان بینا چې پښتنه وي سر بسپین کی باز کا مسله مسافر یار هی ربینا واوا او مین دی روڑی خوین دلوی کی بیا پی مزی بز سعودی شیخان کبینا دزان سرا او دزان سرا دزان سره په موټر سیکل ګرځولا خزای کلی ته خودلا واوا بس ته کنه دزان سره خز په موټر سیکل ګرځولا خزای کلی ته خولا واوا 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 او نل نوم دې کس نوم دې استام مننه قربان شم دې ټول یو جهان اے اسلام کے سلور خزی پرز دی اسلام کے سلور خزی پرز دی نا ودانی او سوال در نکم تو مال جواب را کنا وای قربان وس گور تھی وس د سڑی او خزی وی کنا لگ ما شومانی وی او لگوس کنا کوم درتا وایا ها او چی ور کرے سو پلان شی او داغی خزی خوخ شی او داغی خزی نوغی سر بخلق سکی تا بیا وایا چی وش د سړی مرد وی کنا واد شوی وی ما شومان وی د خزی ما شومان وی سړی لا شو خوخ شی داغی بس کیږي لکه مثال کې چې یو خزی واړی کنا او لکه مطلب واده ماده شوی واړه زاګی پوي شو لیو او میړی مړی میړې مړوي او غره چا خوخه شي کنه تا ته پته نه
ما بعرف اقول شيء. شيء من لا مصارك داني فرق وشيء كره وخو بس ما خلص يا عمري داني لك شوف شكله خلص داني اعتذر لك خبر اعتذر لك دردكم اه يا داني درد الاخ ملكم كنا استوى دي زول لكريز راولم مالا نكريد رالي اه استوى دي تا مال اوسا پر نمبر نه درا کرن نو نا کری دته پر نکری پس رالی ته ما پس اعلان کی ول ستاتي واده وي ته ما ته نه وي وعليكم السلام د چې وعليكم زما ستا السلام چې نتو زما واده نو ستا کور خو ماته نه در معلوم کنه زبر وعليكم السلام کنه زبر راځي کې مړه کې اعلان کوم چې مریم دی روزي تور ماکس والا پوه شو له غټ تندي والا مړ زما غوستان وړو کې تندې دي دا خو داسې تنګوم کنه پوه شو له تاو را تاو شم دنه لکه د بانګي سوري I'm so sorry. داني بس دا اخيري جيم دي خو ولي چرتا تختي؟ وعليكم السلام وعليكم زوجرتا چکر وو په دی روډ باندې ها خبره درته کوم دا څه چل دی کنه ورګا 402 لرین کوي چې سو وي بیا د پلار خزانې هلو انجان جان بس ټیک شو او هغه سیټ کو نا تراز تلایم راځي مسوره غنو افیته مې وې منو نا نا هغه می بابا ته می کول وکړو کنه جی او وی ته کول وکړو چې وې نه شم کنه یار تاسو ناسې دیر خان اخور سیستر ته مش خور ته می دنیر نا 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 دا خو دې من زما دي نمبر زما دي دا خو په کې کار نشته اریشان راضی اوکے اوکے جان اوکے جان ما ته وایې تر ته جانو نه وی 402 ونو هغه زما سره ایډی کارت مسله وکنه نو نو بابا می ټول کار ایډی کارت کې منوم د سینه دی وخت می رټو نه ویلي نو سمه کا کنه نو اس می بابا می بابا می لاړو نو کاری وکړو کنه ها خیر شته دا تا چې کوم خبره دینه مخ کې وکړه کنه دا ته چاو را ما پوه شو لې خپل ژوندۍ جوړه کا کنه د ماروا د مردان یو دلال کو وړو کې غونته وي غره ته دا خبره کړې و پوه شو لې نو دا ښه چلو کا سیدا اوکي په ژوند به پوه شي خدای دی و ها کنه ها ځان به وپېژنې دا څه مطلب شه نن رپیبلا سره رالې دغه سبا بل سره رالې سبا بل سره رالې ته ما څه پېژنې او ته بل څه پېژنې خو بس ټایم دې تېرېږي یوه ورځ به داسې را شي چې لاس کښې برې دم نه وي قرآن مې لوی که دې موبایل هم را واخېسته بیا به څه کوې که نه مور او پلار خو د هر چا نه روان دي خدمتونه خو بره مور او زندگی پلار خو جوړول خپله دي خپله زندګي جوړ کړه او زندګي به پیسو نه جوړېږي پوه شولې خلک تندي ته نه ګوري دا سوري تالي ته نه ګوري تندي ته ګوري کنا اه بس الله دی همیشه خوشاله ساتي دا خدای دی.